افغانستان کې لوی اور بل جنګونه چالو دي موږ اوس حقیاریان چې خپله فیصلې وکړو پښتانه کې له منځ ته راګډېږې نه هلته پر هغه ناست دی پر معمولي یو کم لکه بدي کوي دلته د وطن جنګ دی وطن خبره ولاړه اسمان ته ورسېده چپه شو نو زه خاص درته کوم د بوري نیولې تر چمنه د چمنه نیولې تر سوی نیولې تر موسیقیله عزیزان خپل ماجتو کې په دغه کې سره کښېنئ سلا سره وکړئ د پښتانه یو ګډ مجلس غواړي چې د پښتانه د وطن پر ننګ باندې عقل سره شریک کړو فکر سره شریک کړو موږ خبره به نیمګړې تېره پرکړه تېره خوښه افغانستان خو په ټول ژوند کې په پاکستان حمله نه ده کړې په 15 په جنګ کې ظاهر شاه حال ور راواستاو چې زموږ د خوا بېغم د بنګلادیش په جنګ کې ظاهر شاه ور راواستاو وایي زموږ د خوا بېغم نن عزیزانو افغانستان یوه خبره ما ژبه نه تاسو ته زیری درکوم په پوهېږم نه روسي فوجونه په افغانستان ننوتل ګر جهان ورته وویل چې روسه تا زیاتوب کړی دي ته به وځې موږ دغه انقلاب حمایت کړی ملګري ګر جهان په یوه خوا شو و روسیان ترې ویل خامخا به وځې روسیان ووتل اوس ګر جهان فیصله کړې ده وایي په افغانستان کې به امن جوړېږي وروره که د پاکستان زړه غواړي که نه غواړي چې ګر جهان وایي امن په افغانستان کې به امن خامخا راځي د پاکستان دې مهرباني وکړي د دې امن ملاتړ دې شي نو زه عزیزانو یو زیری در کوم په پوهېږم نه زړه مې راته وایي یو زیری در کوم هغه زیری دا دی په افغانستان کې به امن جوړېږي بله ګټه یې موږ ته رارسېږي که نه رارسېږي دا ګټې دې رارسېږي پښتون به بیا مزدورۍ له دوبۍ له نه ځي پښتون به بیا دوبۍ له نه ځي پښتون به بیا کراچي له نه ځي پښتون به بیا کویت له نه ځي بیا به ورته خواران ځای ګورئ بیا به موږ ته خدای کول په وردګو کې په روزګان کې په کندهار کې خپلې خولې به یې وو جمعه به مې کوري خپلې کویلې به راکاږو او انشاءالله د پاکستان د هندوستان مزدوران به هم راسره یاده هلته به خپلې ترانې سره وایي هلته به راسره وي اوس هم ډېر زره پنجابي مزدوران په افغانستان کې کار نو عزیزانو زما خدا قول دې ته د خدای خلک جمع کلمه به لا اله الا الله محمد رسول الله چې زما ورور په یو هندو ملامت وي والله په هندو ملامت